100% مطمئن یم چې په دې نه پوهېدئ. راځو سیټینګ ته، په دې ځای کې لاندې راځو او په دې پون باندې کلیک کوو او دلته دا شیر نیم اند فوټو باندې کلیک کوو. کله مو چې دلته کلیک وکړ په دې ایډیټ باندې به کلیک وکړئ او یو عکس به انتخاب کړئ او دا په دې بیخ کې شیر اتوماتیکلی باندې به کلیک وکړئ او دا به اسک الویز باندې پرېږدئ. ډن باندې به کلیک وکړئ. وروسته له دې نه چې تاسو هر چا ته زنګ وهئ نو ستاسو عکس او نوم به د هغه ټیلیفون ته ورځي. نو ډیره مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فالو کړئ تر څو زموږ له نوې ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه دی. الله پامان.